بس ماسك دغه يو بارد وباتي دي. نوري ده خير يا سارة وريبل کلیوالا مخ کې نه پری دی جوړ بینډولا بتیو دی ګورې کلیوالا کلیوالا هم بینډولا تیو ځه ها وختي واتم خو بابو کاکا پرې نه کلیوالا او منی یا تاسو خو ځکه نن پاره ووهله چې کلیواله سره یې که نه او که نه